رزو انزرټ تا په انزرټ کې اول ګورئ شیر نیو سلایډ لکه څنګه چې مخکې په هوم کې دلته سلایډ شوی لکه سیم ټو سیم دی بس صحیح بیا راشه ورپسې ټیبل ده فار ایگزامپل که څه ټیبل د ضرورت شي که نه د ځینې ځای بلینک سلایډ علم انزرټ ته ورټ کې ټیبل وګوره نیم فادر نیم کلاس فی یو ورته فار ایگزامپل چې باینري بیس رینج بس صحیح ده 10 یو ټیبل که تاسو جوړوی شئ نو جوړې کوي صحیح ده کلر وغیره هر څه ورته چینج کوی شي صحیح سمپل راشه بل ورپسې شی دی انزرټ ټیبل انزرټ ټیبل څه دی بر اسکي ورته نه زه خپله په خپله خوښه زه ټیبل انزرټ کوم فار ایگزامپل نمبر آف کلمز دی 4 وي and rows دی څومره وي 6 and click on OK table will be created صحیح اور ورته لیکم فار ایگزامپل first generation shall residue no insert na start say पूरा का टेबल इंसर्ट के सिंपल टेबल में इंसर्ट के सही इंसर्ट रा टेबल मतलब چې خپل په خوا ورته دومره د کالمز یو دومره روز بس کلیک او ټیبل ورته جوش سي به انسرت تراشه بل ورپسې ګورئ چې ډرا ټیبل ورته زه خپل یو ټیبل ډرا کوم کوم ځای کې ده دومره ټیبل وي بس سي کالمز وغیرہ هر څه ورته بیل بیل داسې ورکړي دا اوس یې رینج رانه صحیح مقصد مینولی ورډ کې مونږ صحیح شوه انسرټ ته راشه بل ورپسې ګورئ چې دی ایکسل سپریډ شیټ فار ایگزامپل په دې ایکسل کې مې یو ټیبل جوړ کړی که هر پروګرام وي او بیا زه دلته راوستل غواړم که نه ځینې به زه یو بلینک سلایډ والا صحیح انسرټ څه وکړه ایکسل سپریډ شیټ ایکسل شیټ براش او دا اوس وګوره اوس په دې کې ته کوي ay پاکستانیان خبره کوي کلی شي ورا نیم جاب صحیح صحیح څنګه هر څه چې کوي ورته په وکړه کې اول تا پات صحیح درش انسرت کې بل ورپسې ګورئ شي پکچر فار ایگزامپل کته یو پکچر واستل ور صرف کلیک کا دلته وګوره پکچر ورته خو فار ایگزامپل زورته دا یو پکچر فریم this one کلیک کا ولته صحیح خدا په دې شیټ کې اپلای کی فل شیټ باندې نور کلر وغیرہ هر څه د زین ورته چینج کوي شي صحیح راشه انسرت ډبل ورپسې چې آنلاین پکچرز آنلاین هم تراخسته شي آنلاین یو ورک افلاین باندې کلیک کوي ته وینورډ خپل ډرایوز ته ورته صحیح بل ورپسې ګورئ شي سکرین شاټ په ایکسل کې چې سکرین سره دا څو رقم زینه پکچر لري او ته دې څنګه دا ٹھیک شو انسرت تراشه بل ورپسې ګورئ چې دا فوټو البمز فار ایگزامپل یو نیو کته غواړي چې فوټوس راولې که نه البم وغیره ټول پکچرز چې خپل پرنټس بغیر یو ته کمنټس یا خبر لیکن فوټو البم باندې دلته ګوره یو رسوي نیو فوټو البم په دې به کلیک کې فایل ته به راشي فایل ډیسک خپل ډیسک ورته وکړئ چې کوم ځای نه زه پکچرز راولم فار ایگزامپل زه ورته یم دلته نه په ډیسکټاپ کې ورته به یو تصویر نه ښیي به ډېر ښایسته یې کار شي تصویره seca insert دلته مسرش سي ګورا دا ټول کلرفل لیکنه ورته سو کپ آل بلیک اینڈ وایټ ته راته کنورټ سي دا سو ټول بلیک اینڈ وایټ سي چیک ته ختم کړئ کیپشن پسې راځو بلر بس ګورئ چې پکچر لیاوټ ګوره سو پکچر دی په یو سلایډ کې راشي ورته م 2 نو دلته وګورئ دا به پریو شو چې ټو پکچر په یو سلایډ کې راځي کوم اس سټایل د دې نه سټایل دا وګوره ټول سټایلز دي دا وګوره په دې سټایل دا پریو لاست کې راځي صحیح کانور نو براوز ته کلیک چې کولا ټول ورشي نیو ټیکسټ باکس ورته په دې کې ماته یو ټیکسټ باکس هم پرېرا دا وګوره سلایډ نه بس
slide 6 na bas jos text box po create ba click ke bas tool bas dawana ora hari hote sumra zabardast dua में और को दिलियो kana bas hari hota wala se dua jode au da ta photo l see bas yo gora da लोगों टेक्स्ट बॉक्स में इंसर्ट करा मान लो से टेक्स्ट बॉक्स तो लगा नो दिस इन अ टूल टेक्स्ट बॉक्स होता लगा है सिंपल सही खबर है तो दिस इन अ नोर पिक्चर्स रला कैप्शन से इंसर्ट तरशा पिक्चर्स फाइल इज जोर देन द पिक्चर्स ना दसो का द बिल्ट इन पिक्चर्स रवाला कम चे ऑलरेडी जोड़ शे से बस टूल बस सिलेक्ट करें इंसर्ट will change insert photo pictures file text toolbar select kyo insert caption button holds now caption sara sara ji de har yo picture nu mo sara pure tool select kar yeah the size brightness the tool urta kamavesh jata hai shidesina se और पिक्चर में इंडिविजुअल सेलेक्ट करें ah ogora caption button ni bil stem kyu gora de har yo picture full num vikana no tool gora kola na kana no picture time ke by num raji or sara create one click ka sei dalta wad sara yar yo num sara akhbar yo sara khpal num raji sei vera insert ta zor dete ke editing ko بیامده افنور اوپده کوش دورا ارزی اپڈیٹ کے کنورس چینجز پکے انتے یوزر پا اپڈیٹ پک لیکن مطلب ہے چنور پکچرز پکے انزرٹ کی بیا اپڈیٹ ٹھیک شو رزور بسے شیپس شیپس طرف پر ایگزامپل زور تیم چے دیکھے دا پدی سٹائل ہے شیپ رہتے انزرٹ کا رائٹ کلک کا پدا ایڈیٹنگ ہم کش پر ایگزامپل طریقہ مچے مائی فرینڈس से दिस कलर वगैरह सोल्डर चेंज करिश 3D स्टाइल टूल दिस इन और अप्लाई करिश टेक्स्ट स्टाइल आ रही है से इफेक्ट्स रिफ्लेक्शन हर से वेरा इंसर्ट ता बलर बस स्मार्ट आर्ट द एक्शन बटन समा पर हुए लिखा दना मख के वजह से स्मार्ट आर्ट सेम टू सेम जैसे लगा या ग्राफ को शक्ल के प्रेजेंटेशन क्या करना फॉर एग्जांपल स्टाइल फॉर दिस फॉर एग्जांपल कहते कन्वर्जन के चावल डेटा दल तरह से भी अदल तजी से और तो फॉर एग्जांपल अवल छे गई सीपीयू बियाला से रैम करना बियारें छे गई लेचता और कई स्टार्ट इनपुट आउटपुट say the input show the processing show of the output see the super design में the style of the same change करेश see chart simple pixel के chart हुए हैं different types of charts थी सही हारी होती use करेश click का बस see लेकिन changing हो का बस tool बढ़ता shoot the apps for office the bata online rale see asura take sure